بیندای ارجمند و گرامی تلویزیون جهانی امید 24 سلام های خدا خدمت شما تقدیم میکنیم. بار دیگه مانند سال قبل در چنین روز ماه و عارف جان اولیا دقایق مهمان خانه های شما هستیم. درنو و قدرمنو کتونکو او لیدونکو، زه هم په خپل وار سره د امید 24 تلویزیون ټولو کتونکو ته د زړه له کومې نه سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. په دې هیله چې ټول روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. دا د نن یو ځل بیا د تیر کال په څیر ستاسو په خدمت کې د امید 24 د تلویزیون لخوا نه ستاسو په چوپړ کې حاضر یو، او په دې هیله چې موږ سره اوسئ. بندای ګرامي، سال قبل در چنین روز دشمنان مردم افغانستان دست به جنایت زدند که عشق از چشمان میلیون ها انسان سرزمین ما جاری ساختند. امیدهای مردم به ناامیدی مبدل ساختند. در چنین روزی بود که دشمنان سوگند خوردی مردم افغانستان تصمیم به حذف فیزیکی فرزند اصیل وطن گرفتند که شبان روزی به خاطر نجات انسان وطن ما از شر تروریستان و بیگانه پرستان تلاش میکرد. دشمنان تصمیم گرفتند که جنرال عبدالرازق که خار چشم بود برشان از میان بردارن، و در یک توطئه‌ای که تا کنون مشخص نشد که این توطئه چگونه بود، چطور از یک جمع کلان تنها یک نفر به شهادت میرسه شهید شد و به خدای خود پیوست. روح شاد و یادش گرامی بود. اما دشمنان مردم افغانستان یک مسئله را با اصطلاح بسیار عام و ساده ما کور خواندن، و اویی است که امروز کسایی که واقعا دلسوزانه و مسئولانه در برابر دسایس دشمنان نه مردم افغانستان میرزمن، هر کدام از خود پیروا و رهروای داره. از شکست خاطر آزر دلان اندیشه کن، شیشه را اگر بشکنی ارزر رهش نشتر است. امروز ما به هزارها هزار دیگه داریم که میتونن از نوامیس ملی خود، از تمامیت ارضی و حاکمیت ملی خود دفاع کنن، ولی دوست داریم که اینمی شخصت هایی که واقعا قربانی دادن، اینا در فردای پیروزی هم در کنار مردم خود میبودن و پیروزی های مردم میدیدن. ولی به هر حال ببینیم که اوریا هم صحبت هایی دارن، ها تو ما صحبت کرده میریم برای چند دقیقه که تا بتانیم امو دین خود در برابر فرزندان اصیل وطن که جانهای شیرین خود قربانی کردن ادا کرده باشیم. ډیر زیات مننه خالص صاحب محترم. دوستانو، لکه څرنګه چې تاسو ته معلومه ده، جنرال صاحب یو ملي شخصیت و، او داسې شخصیتونه ډیر زموږ په هیواد کې کم پیدا کیږي چې هغه یو ملي شخصیت وي، ځکه دښمنانو ډیر حده پورې کوشش کړی ده چې زموږ افغانانو په منځ کې بې اتفاقي راولي، یو بل سره په جنگ واچوي، موږ او تاسو یو بل ته دښمنان کړي. ولی افغانان په حقیقت کې په خپلو کې هیڅ مشکل هم نه لري، او جنرال صاحب داسې یو شخصیت و چې هغه د افغانستان له شرق نه تر غربه پورې، له شمال نه تر جنوبه پورې د هر افغان په زړه کې مینه درلودله. هغه ولې دومره محبوب و خلکو ته؟ دا پوښتنه باید موږ تاسو د خپل ځان نه وکړو چې جنرال صاحب عبدالرازق ولې د خلکو په زړونو کې ځای درلوده، ولې هر چا ورپسې اوښکې توی کړې؟ ځکه جنرال صاحب یو ملي شخصیت و،
هغه هر کار چې کوه هغه د ملي ګټو لپاره کوه، هغه شخصي ګټو لپاره نه کوه. هغه ته پښتون، تاجک، ازبک، هزاره د اصلا اهمیت نه درلوده. هغه ته صرف افغان اهمیت درلوده، افغانستان ورته اهمیت درلوده. نو ځکه خو دښمنانو کوشش وکړ چې هغه زر تر زره له منځه ویسي. خالد صاحب ډېرې ښکلې خبرې وکړې. خالد صاحب، تاسو ته معلومات ده په جنرال صاحب باندې 15 حملې شوې وې، 15 ځانمرګي حملې ورباندې شوې وې، چې په 16مه کې چې د دښمنانو لخوا نه ورباندې بریالي شو او په 16مه حمله کې جنرال صاحب شهید کړ. ولی مونږ تاسو د هغه شهادت مونږ تاسو ته دوه قسمه ده. یو خدا چې مونږ داسې یو ملي شخصیت له لاسه ورکړ، د داسې ملي شخصیت له لاسه ورکول یو ستره زایده ده د هیواد دپاره، د هیوادوالو دپاره. خو کبل اړخ ته وګورو، د هغه شهادت په افغانانو کې، د افغانانو په زړونو کې، د افغانانو په مختلفو قومونو کې یو خاص قسم مینه پیدا کړه. ځکه د جنرال صاحب په شهادت باندې ما هزاره ورور تر پښتون نه زیات وژړل، ما تاجک ورور تر پښتون نه زیات ورباندې وژړل، ما ازبک ورور ورباندې د پښتون نه زیات وژړل. او دغه یو خاص مینه او ورورولي د ټولو په منځ کې پیدا کړه. افغانانو دا احساس وکړ چې مونږه په قومونو باندې نه ویشل کیږو، مونږ ټول یو افغانان یو، د یو هیواد خلک یو. نو واقعا چې دا مونږ تاسو ته دا ویاړ جنرال صاحب عبدالرازق راوبخه، او هغه دا ثابته کړه چې هغه یو ریښتونی افغان و، او هغه صرف د افغانستان نه، ځکه د افغانستان دښمنانو ونه غوښتل چې هغه دې ژوندی وي او د هغه لاره دې دوام ولري. ځکه هغه پوهېده که چېرته دا سړی تر ډیره پورې ژوندی وي نو دا افغانان پیږي او ټول یو کیږي. نو ځکه یې هغه زر تر زره په شهادت باندې ورسوه. نو نن بیا هم د هغه په باره کې خالد صاحب هم خبرې لري. زه به هم که تاسو ته پوښتنې لري، کوم دوستان کېدای شي دوستان زنګونه هم ووهي، نو انشاءالله د هغه نور خبرې به هم تاسو سره شریکوم. شکر پیشتر یک دوست ما گفتن که اونا رو بلین بیارین تا شما اونا رو بلین بیارین. آیوریا بده گرامی صحبت بسیار جالبی کرد. آیوریا، خب یک چیز میخوایم باز هم تاکید کنم، ایست که ما تقریب 40 و بیشتر مشکل به نام قوم و زبان و منطقه و رنگ و بون نداشتیم. 40 گذشته ما افتخارات بسیار زیادی هم داریم در هر سایه مختلف و ناکامی های فراوانی هم داریم. نیست که ما حتما بگیم که زندگی ما مملو از کامیابی ها و سرفرازی ها بود. یکی از تلاش های بسیار بزرگ استخبارات منطقه و جهانی همی بود که ما مردم از همدیگر جدا کنن. به نام مذهب زدن نتانستن، به نام منطقه زدن نتانستن، و بالاخره به نام قوم و زبان اینا امو سلاح های کونه و زنگدی خود بکار بردن و ما را به جان همدیگر انداختن. امروز واقعا ما میبینیم که در بعض موارد بسیار صادقانه که صحبت کنیم بینده گرامی، ما از همدیگر جداستیم، در حالی که احساس میکنیم که ما یکیستیم ولی از همدیگر جداستیم. اما وقتی که عوادث چون شهادت شهید رازق بوجود میه یا دیگه از شخصیت های ملی ما بوجود میه، اینجا انگیزه ها دوباره در وجود ما بیدار میشه. احساس میکنیم که ما به همدیگر تعلق داریم، احساس میکنیم که ما یکی هستیم اما جدا هستیم. چرا ما از این موقع باید استفاده نکنیم؟ با گفته استاد خلیلی، از آره کیست، پشتون کیست، تاجک چیست، ازبک کیست، اساس فرقه سازی آی استعمار رو بشنن. امروز اگر تو از ما جداستی هم وطن گرام یا ما از تو جداستم، باور کن که ما و تو یعنی به صورت خود آگاه جدا نیستیم، ما رو جدا ساختن. ولی ما میتونیم که امی جدایی ها رو از بین ببریم. اگه یک چند لحظه همین دوادس 40 گذشته رو پیش چشم خود مجسم بسازیم، دلایل که ما عقب ماندی خود یکی پشت دیگه برشماریم، باور کنیم به این نتیجه میرسیم که تمام مصیبت و بدبختی اساس و دلیلش اینمی جدایی من و توست. پس بین از همین موقع استفاده کنیم، از همین شرایطی که وجود می استفاده کنیم و کینه ها را، کدورت ها را،
حطاوت ها را از دل برون کنیم، دست محبت و دوستی و یکرنگی و صفا به سوی همدیگر دراز کنیم و به یکدیگر به امانند یک هموطن و شهروند نگاه کنیم. خب فکر میکنم که هموطن بلین تلفن هستند، بفرمایید اولیا صاحب. درنو قدرمنو دوستانو، من سره یو د افغانستان یو وتلی سرباز، هغه قهرمان چې د افغان ملی ځواکونو سره په ډګر کې یو ځای خدمتونه کړي دي او د ملی اردو ډاکټر و او ډیر زیات خدمتونه کړي دي، هغه موږ سره په لاین کې د محترم ډاکټر صاحب شاکر نوري تلیفون کړی ده، او هغه د جنرال صاحب لنزدې نه پیژني او هغه سره یې خدمتونه کړي دي، د هغه همسنګری و. نو هغه موږ سره په لاین کې ده. ډاکټر صاحب شاکر، سلامونه او نیکې هیلې. السلام علیکم. د امید تلی ریشیا 24 تلویزیون ټولو لیدونکو ته او محترم اوریا صاحب تاسو ته بیا هم ټولې نیکې چارې وړاندې کوم. آخری دو که چزما سلامونه قبول کړي. دکتر صاحب شاکر، برای شما ما هم سلام تقدیم میکنم. سلام علیکم صاحب، سلام های ما را هم قبول کنیم. وعلیکم السلام ډاکټر صاحب محترم. ډاکټر صاحب، تاسو خو په هیواد کې ډیر خدمتونه کړی دي، په سنگرونو کې د ډیرو ملي ځواکونو سره مو کار کړی ده، که تاسو د جنرال صاحب په باره کې داسې لنډې څو خبرې وکیا زمونږ هیوادوالو ته، کوم کسان چې دا اوس مونږ ګوري او په تلویزیون کې مونږ تاسو ګوري او اوري، نو د جنرال صاحب په باره کې که تاسو څه معلومات ورکړئ نو مهرباني به مو وي. ولی نه، هغه جنرال صاحب خو یو داسې شخصیت و، د هغې په باره کې که مونږ خبرې وکړو هغه خبرې داسې په دوه کلمو او په درې کلمو سره نه خلاصیږي. د جنرال صاحب په باره کې شاید کتابونه کتابونه ولیکي. زمونږ هغه کسان چې په افغانستان کې د جنرال صاحب د شخصیت په مورد باندې خبر دي او آګاه دي، جنرال صاحب د افغانستان د ټول ملت لپاره اولین پیغام چې و د هغه د وروسته د مرګ نه چې زه ووایم هغه دا پیغام یې ټولو خلکو ته ورکړ، د هغه شهید دا پیغام ورکړ چې تقریبا د افغانستان ټول ملت په تعصب کې اخته و او یو بل یې د یو بل په نوم باندې پیژنده، چې جنرال صاحب بعد خپل د شهادت نه دغه غټه کارکردګي او لاس ته راوړنه راوړه چې ټول ملت یې سره یو کړ او هېچا ونه ویلې چې زه پښتون یم، زه تاجک یم، زه هزاره یمه، خو ټولو ویلې چې جنرال رازق شهید کو. نو جنرال رازق دې نه پته ولګېدله دښمن ته یو قاق ماتونکی ګزار و چې د افغانستان ملت ټول یو دی، ځکه جنرال رازق پښتون و خو ټولو افغانانو لکه تاسو چې په یو شعر کې ویلي دي، هغه شعر ته زما په یاده نه دی زده، خو ټول افغانستان وژړل. رښتیا چې وژړل، هغه یو ملي قهرمان و چې کله ژوندی و او اوس هم یو ملي قهرمان دی چې د هر چا په ژبه باندې دی، د ماشوم چې ماشوم خبرې شي کولی خو د جنرال رازق نوم یې په خوله دی. ډیره زیاته مننه ډاکټر صاحب، ژوندی اوسیږي. ډاکټر صاحب شاکر، داسې ما په یاد دي چې تیر کال کله جنرال صاحب په شهادت ورسېده، تاسو مونږ او تاسو یو پروګرام هم نیولی و چې په هغې کې هم زمونږ ډیرو خویندو ورونو ډیر خدمت وکړ، شمې بلې کړې وې، راغلي و، د هغه یادونه تازه کړل د ټورنټو په ډاون ټاون کې. نو په هغې کې تاسو له مونږ سره ډیره زیاته مرسته کړې وه، دغه ټول نظر ستاسو و. نو له تاسو څخه نړۍ مننه ډاکټر صاحب چې تاسو دومره خدمتونه وکړه، ځکه تاسو څومره خدمت کړی ده زمونږ هیواد ته، زمونږ هیوادوالو ته. نو الله تعالی دې مونږ ته هم عمده قدرت او دا جرأت راکړي، دا وس دې خدای مونږ ته راکړي چې مونږ هم همداسې خدمتونه وکړو د خپل وطن او د هیوادوالو دپاره. ستاسو آخري یو پیغام غواړم هیوادوالو ته څه وي د جنرال صاحب په باره کې؟ د جنرال صاحب په باره کې رښتیا ول به تاسو نه مهرباني وکړم
چې تاسو زما په باره کې نیک نظر ورکړه، خو دا تنها ما پخپله نه دی کړی، دا ستاسو ملګرو وی ټولو سره یو ځای شولو، او د هغه کوم په یاد باندې چې کوم مونږ شمې اوبلې کړلې هغه ټول تاسو کارو. زه یو شخص وم خو ستاسو په همکاري باندې مونږ دغه پروګرام مخته بیوړ او ښه مخته بیوړ. تاسو نه ډیره مننه اوریان صاحب، تاسې همیشه دا هلې ځلې کړي دي او یو وطندوست شخصیت هستی. او د خپل جنرال صاحب په باره کې زه به ملت ته زما دا پیغام دی او زما دغه غږ باید واوري چې راځئ ټول د جنرال صاحب رازق کومه لار چې نیولې وه هغه ونوسو، او که خپل هم زور نه رسیږي، خپله یې نشو کولی، خپله ضعیف اوسیږو، نو نور هغه زموږ نسل نسل چې دی هغه ته د جنرال صاحب رازق د کړنو وړنو کیسې وکړو، هغې ته ووایو چې جنرال رازق څوک وو او په وطن څومره مین شخصیت وو چې هغه به بل مملکت ته زما د خالد صاحب چې نن سبا د وزارت دفاع وزیر دی د هغه یو قصه مې په یاد ده، وایي زه د جنرال صاحب رازق سره وایي لاړم فرانسې ته، نو هلته په فرانسې کې وایي مونږ یو ځای ولید ډېر ښایسته جوړ کړی وو، نو وایي ما جنرال صاحب رازق ته وویل چې دا وګوره چې څومره ښه جوړ کړی دی، نو وایي د جنرال صاحب رازق د سترګو نه وایي اوښې راغلې. وایي ما ته پوښتنه وکړه چې جنرال صاحب ولې، وایي راته یې کړه چې کاش کې افغانستان جوړ وی او جنګ پکې نه وی، زمونږ افغانستان خو دې نه ډېر ښکلی دی، خو ایف د دې چې پردي پالو همیشه خرڅ کړی دی او همیشه زمونږ لمنې ته جنګ راوړی او زمونږ زلمیان شهیدان کړي دي او زمونږ کور یې وران کړی دی. نو زما پیغام دا دی چې راځئ د جنرال صاحب هغه لاره چې کوم ده هغه ونوسو او په همغه باندې روان شو او د هغه خوب چې کوم دی هغه خوب رښتیا کړو. ډیره زیاته مننه ډاکټر صاحب محترم ستاسو د وخت نه، دا چې مونږ ته مو وخت راکړ، مونږ سره په برنامه کې حصه واخیستله، یوه نړۍ مننه. انشاءالله ستاسو پیغام به هیوادوالو ته رسیږي. بیا هم ښه وخت درته غواړم او ډیره زیاته مننه درنه کوم. تاسې نه او د امید څلېرویشت تلویزیون نه هم مننه کوم چې ما ته م وخت راکړ او ما ته م ځان زنګ ووهه او زه هم د دې جوګه وګڼلم. مننه. ممنون شما. خب بینده گرامی، از هر مسیری که به اصطلاح ما بگذریم یا به هر گوشی که نظر بیندازیم، به هر هموطنی که نظر بیندازیم، یک صدا را میشنویم، یک تشنگی را میبینیم. او صدا یا تشنگی فقط صلح است، ایجاد فضای باورمندی نسبت به هم دیگر. امیدوار هستم که هموطنان ما هر روز که میسره بیشتر به این مسئله عمیق‌تر بیندیشند که ما راه نجات خود باید در باورمندی نسبت به هم دیگر پیدا کنیم. تا ما ماه نشیم، تا ما همدیگر خود به آغوش نگیریم، تا ما یک دیگر خود قبول نکنیم، باور کنین به جایی نمیرسیم. امروز اگر هموطن از یک گوشی وطن در درد هموطن در گوشی دیگی وطن میگیرین و یا هموطن در شادی هموطن خود در گوشی دیگی وطن شاد میشن، اینی را احساس ملی میگن. اما اگر ما چنین بیندیشیم که جنرال رازق از قندهار بود و ما از کابل هستم، به ما چی که من جنرال رازق تجلیل کنم؟ اینی جاست که امو احساس ملی از بین ما کاملا گم میشه. رازق برای قندهار نجنگید، یادگر شهدای کشور ما برای مبارزه جانای خود به خاطر نجات منطقه و قوم و زبان خود فدا نکردن. اینها یک هدف والای انسانی داشتن، یک هدف بسیار نیک داشتن و او نجات انسان وطن ما از مصیبت و بدبختی و نجات کشور ما از این مصیبت است. چنانی که پیشتر آقای دکتر شاکر گفتن، شما دیدین که میگه که در فرانسه اشک از چشمان جنرال رازق فرو ریخت و گفت که ای کاش وطن ما همچنین باشه. خب به ما یکی از خوشبختی های ما که از بینده گرامی همیست که
ما در طول دوره حیات خود، در طول دوره مثلا در دوران مکتب، با پدر بزرگوار تقریبا نصف افغانستان گشتیم و ولایت زیاد سفر کردم. ما زیبایی های وطن را دیدیم. من امروز بعض جایی که میرم، شما باور کنین که زیباتر حضور ما در داخل افغانستان دیدیم. هر گوشه وطن ما و شما زیبایی خاص خود داره، هر گوشه وطن ما زیبایی خاص مردمان بومی خود داره. هر به جا نبود که در گذشته ها شما کتاب های تاریخی که میخواندین میگفتن که افغان ها، نمیگفتن که یک قوم یا یک منطقه یا یک چی، بیگانه ها در حق ما شما میتن که اینا مردمان شجاع، دلیر و میمان نواز هستن. این سه چیز ما شما شوری جهان بود، ولی امروز نیست. چرا پس ما شما اون گذشته های خود احیا نکنیم؟ چرا پس ما با اون گذشته هایی که افتخار داشتیم، با اون گذشته هایی که به تاریخ خود اگر ما مینازیم، تاریخ ما از 40 سال پیشتر است. افتخارات ما در 40 سال گذشته، خب ما افتخارات داریم. ما در جنگ های آزادی خواهی کارنامه های از فرزندان اصیل وطن خود داریم، اما در جنگ های پیچیده استخباراتی ما پارچه پارچه شدیم، ما تک تک شدیم. آرزو جان، پیشتر دکتر صاحب شاکر از شعر پارسال یاد کرد و پارسال هم بنده گرامی ما دو برنامه بود، یکی برنامه بود که در منطقه دانتان بود که شمع افروزی بود که در اونجا هم بوده ما، و بعدا برای اولین بار در تورنتو تلویزیون جهانی امید 24 از اکثریت نهادهای اجتماعی و فرهنگی تورنتو دعوت به عمل آورد و ما محفل به خاطر شهادت شهید جنرال رازق گرفتیم که امروز که گذشت ساعت 1:30 همون برنامه باز هم تکرارش برای هموطنان ما نشد شد. شعر که شما هست پیشتون تیار هست که بخونین یا که گفتنی دیگه دارین بفرمایین. دوستانو بیا هم مننه ته تر دې دمه پورې لمونږ سره یاستی. د جنرال صاحب په باره کې خبرې ډېرې زیاتې دي، لکه څنګه چې خالد صاحب وفرمایل او ډاکټر صاحب شاکر وویلې. نو تیر کال چې کله جنرال صاحب په شهادت ورسېده، د هغوی په باره کې د شمو پروګرام و، بیا خالد صاحب د امید 24 تلویزیون لخوا نه د لومړي ځل لپاره چې په هغې کې زیات فرهنګي او مذهبي او سیاسي ټول کمیټې چې وې په تورنټو کې، چې کوم ارګنایزیشنونه دي، دوی ټول په یو ځای یو ډېر ستر پروګرام ونیولی و چې هغه به هم انشاءالله د امید 24 تلویزیونه تاسو ته په نشر کېږي. نو په هغه وخت کې چې کله جنرال صاحب په شهادت ورسېده، ما یو شعر لیکلی و چې هغه ما په خپل فیسبوک کې هم مچولی و، بیا په امید 24 تلویزیون کې هم نشر شوی و. نو هغه شعر زه تاسو سره شریکوم. ډاکټر صاحب ورته اشاره وکړه، ډاکټر صاحب وویلې چې په هغه شعر کې یو څه بیتونه و چې په هغې کې چې څرنګه زمونږ ټول هیوادوالې وژړول د هغه شهادت. دا شعر له تاسو سره زه شریکوم په دې هیله چې خوښ مو شي. اگر که زیاد دوستان با اوریدلی وی مخ که هم، نو دا شعر بزه تاستو هم دا شعر انوان هم دا وی شهید جنرال عبدالرازق. وی پختون پا جڑا سرده تاجکانو و جڑل، پختون پا جڑا سرده تاجکانو و جڑل، رازق مو شهید شوی افغانانو و جڑل. اوزبک می پسلگو که هزاره برار توایی، اوزبک می پسلگو که هزاره برار توایی، دیوی را وجل پتنگان و جرل. اسکر باندی ماتم و لمزار تر قنداره، اسکر باندی ماتم و لمزار تر قنداره، پولیس پسلگو سردی جنرالان و جرل. واره او زاره واره دویر پتغر ناس دی، واره او زاره واره دویر پا تغر ناس دی، ده کند مور پا حال یتیمان و جرل. آمو سپید اوخ کو هندو کش نواره ولی، آمو سپید اوخ کو هندو کش نواره ولی، کنر چه پا جراشو سمنگان و جرل. وی دوستان خو گریوان ده پارا کرده پا جرا، دوستانو خو گریوان دی پارا کړی په ژړا، عارفه په ولا چې رقیبانو وژړل. رښتیا هم چې د جنرال صاحب په مرګ باندې ټولو وژړل، ټولو گریوانونه پارا کړل، ټوټه ټوټه یې کړل، او
تر اوسه پورې هغه پسې اوښ کې تویوي. اما یک چیز هست بیندای گرامی، یادتان باشه گریه و زاری دردی از دردهای ما را دوا نمیکنه، مگر اینکه ما در گریه و زاری تنهایی های خود دریابیم و به سوی یک جا شدن روان شویم. میگن که شهدا شمع محفل بشریتند و اگر ما میخواییم این شمها جاودانه روشن باشن، البته این شمها در پیش پروردگار عالم جاودانه روشن است، ولی اگر ما هم میخواییم این شمها در زندگی که ما داریم روشن باشن، ما باید راه از بزرگان تعقیب کنیم، شهدای خود دریابیم. چرا اول اینا از همه چیز میسرن؟ چرا مثل ماها وطن ترک نمیکنن؟ میان در کوچه دیگه آرام زندگی نمیکنن؟ هر لحظه مرگ قبول میکنن، حتما هدف دارن، راه دارن. اینا روشن نگه داشتن شمهای از اینا دریست که ما اهداف از اینا را همیقن درک کنیم، خواستهایشان را همیقن درک کنیم و مسیر را که اونا را پیمودن و خونهای رقیق و پاک خود در این مسیر فدای وطن و مردم کردن، ما باید اون مسیر را آگاهانه طی کنیم. باور کنین اگر ما از شهدا یاد میکنیم ولی راهشان را تعقیب نمیکنیم، به این معنی است که روح و روان از اونا ما نارام میسازیم. ببین در چنین روز بیندای گرامی، بازم در روزی که امروز هموطنان ما سوگوار هستن، البته وقتی کسی که شهید میشه او به اصطلاح مهمان پروردگار خود است، میره به پیش پروردگار خود، ولی نباید ما غمگین باشیم برای از این که او در مقامی که میخواسته رسیده، اما ما در کمبودشان احساس تنهایی میکنیم و ناراحت میباشیم و سوگوار میباشیم. خب در چنین روز بیندای گرامی که ملت داغدار است و در هر کجا از این بزرگای خود یاد میکنن، دشمنان مردم افغانستان در ننگرهار در منطقه است که مسجد را دوبار مورد هدف قرار میدن، نمازگزاران در این ادای نماز به شهادت میرسنن. البته تا آخرین لحظات شب 62 تن شهید بود و 60 تن زخمی، اماشون شب بود و در اثر انفجار عملی دومی سقف مسجد هم فرو ریخته و احتمالا تعداد در زیر خرابه های مسجد باقی ماندن، ولی امیدوار است که تعداد آمار تلفات بیشتر از این نشه. اما دشمن ها به این جنایت تنها اکتفا نکردن بیندای گرامی. همین لحظه که ما برنامه را ثبت میکنیم که ساعت 2 بعد از ظهر است، دشمنای ما، دشمنان مردم افغان، دشمنان انسانیت، دشمنان اسلامیت که نقاب به چهره زدن و ریش گذاشتند و دستار به سر ماندن و از خدا بی خبر هستند و از قرآن کریم بی خبر هستند، بار دیگر در منطقه اودخیل فقط اینا عملی کردن که تام لازی که برای ما گزارش دادن 2 تن تا فعلا شهید شده و 3 تن دیگر زخمی است. ما امیدوار هستیم که روز شاهد باشیم، شاهد روزی باشیم که کشور ما پاک شده از جنگ، کشور ما دیگر پاک و باصفا شده از کینه و کدورت و دشمنی و بدبینی نسبت به هم دیگر. ما شاید روزی باشیم که گلهای پراگندی وطن دوباره در باغستان وطن یک جا باشن و هر کدام پس دوباره زیبایی های باغ احیا کنن. اونت روز ما از خدای بزرگ میخواییم و من تشکر میکنم از توجه تان تا لحظاتی که ما بودیم. ببینیم که آقای اوریاد چه پیام آخری برای شما دارن. دیر زیاده مننه خالص محترم. خالص محترم دیر خی خبری وکړي، نو که څوک له دغه شهداو سره مینه لري لکه د جنرال صاحب رازق او داسې نورو قهرمانو شهیدانو چې هغوی د خپل وطن دپاره سرونه قربان کړي دي او د هغه سره موږ او تاسو مینه کوو، او نن سبا مثلا په تلویزیونونو کې، په سوشل میډیا کې، فیسبوک کې یا نورو سوشل میډیا کې موږ تاسو د هغه پسې ژاړو یا خبرې کوو، نو دغه مینه موږ او تاسو ښیو. راځئ چې دغه مینه په حقیقت کې موږ او تاسو وښیو او د هغوی په قدم باندې قدم کیږدو.
قدم باندې قدم ایخودل دا معنی نه ده چې مثلا زه په فیسبوک کې لایو راسم او هغه پسې زه وژاړم یا په تلویزیون کې ورپسې وژاړم. راځئ چې یو بل ته د ورورۍ لاسونه ورکړو، راځئ چې یو بل وژغورو، ځکه دښمن نه غواړي چې موږ تاسو یو ځای وشیږو. تاسو باور وکړئ دلته په دې خارج کې پولیس دومره نشته ده، دومره لکه زه دا اوس تقریبا 4-5 کیلومتره لرې، 5 کیلومتره به زیاته وي، زیاته لار ته دغه جپړه ما په لاره کې یو پولیس هم ونه لیده. ولې؟ قانون مې مراعت کوه، ځکه که چیرته زه قانون مراعت نه کمه، قانون که زه چیرته مراعت نه کمه، اول دغه د ما خپل د ښار خلک چې دي دا ماته پقاریږي، دا ما نه پرېږدي چې زه غیر قانوني کار وکمه. ډېر وختونه داسې سوي دي چې ما مثلا یو کاناډایي لیدلی ده چې هغه ګاربیج یا مثال دغه کثافت یا هغه چې یو ځای کې غورځولی ده، بل ورته راغلی وای دا دې ځینه جیکه و دا دلته ما چاوه. خپله هر یو کس پولیس ده دلته، هر یو اوسیدونکی د ښار پولیس ده دلته. نو راځئ چې موږ تاسو هم همداسې یو بل ته پولیسو، یو بل پرې نږدو چې هغه غیر قانوني کار وکړي، یو بل پرې نږدو چې هغه هیواد وران کړي، یو بل ته د ورورۍ لاسونه ورکړو. انشاءالله چې زموږ هیواد به پخپله جوړیږي، موږ تاسو یې جوړولی شو، موږ تاسو کولی شو چې دا هیواد را جوړ کړو. زه او ته کولی شو چې هماغه جنرال رازق واوسیږو، چې د جنرال رازق په شان باندې کارونه وکړو، خدمتونه وکړو هیواد ته، په هیواد باندې خپل سر قربان کړو. ضرور نه ده چې زه د لاړ سم په میدان ته او زه د ځان شهید کړم، نه. زما قرباني به دا هم وي چې زه خپل یو هیوادوال ته ښه خبره وکړم، هغه ته یوه ښه لاره ور وښیم، هغه په خو شیانو ته را تشویق کمه، هغه د دغه تعصب و د دې مرداری او د دې دښمنۍ نه زه بچ کمه. دغه پخپله هم یوه قرباني ده چې موږ تاسو کولی شو چې ورکړو. نو ما د ټولو هیوادوالو نه دا هیله ده، راځئ چې دغه تعصب له منځه ویسو، یو بل ته د ورورۍ لاسونه ورکړو، خپل هیواد موږ تاسو پخپله سره جوړ کړو. نو انشاءالله چې زموږ به یو ښکلی هیواد وي، او افغانان ډېر ښکلي خلک دي. د افغانانو غونته خلک په نړۍ کې نشته، په دغه کاناډا کې موږ په زرګونو ملکونو خلک موږ وینو. کومه مینه چې موږ تاسو لرو، کوم اخلاص چې موږ تاسو لرو، کومه وروري مهمان نوازي چې موږ تاسو لرو، هیڅ یو هیواد هم نه لري. نو راځئ چې دغه تازه کو، او هغه لکه خالص صاحب چې اشاره ورته وکړه، دغه 40 کاله چې کوم مشکلات موږ تاسو لیدلي، دغه 40 کاله مخکې لږ موږ تاسو لاړ شو، ځکه زموږ هیواد 40 کاله مخکې ډېر پرمختللی و. راځئ چې خیر دی، 40 کاله وروسته لاړ شو، او هغه 40 کاله پخوانۍ مینه را تازه کړو، یو بل ته د ورورۍ لاسونه ورکړو. نو بیا هم له تاسو ټولو څخه ډېره زیاته مننه چې تر دې دمه پورې موږ سره وایه، او موږ ستاسو په کورونو کې ستاسو مېلمانه وو. ډېره زیاته مننه، او انشاءالله چې امید 24 تلویزیون به تل ستاسو په خدمت کې، تل د هیوادوالو په خدمت کې به وي، او چې څه د موږ د وس نه کېږي انشاءالله موږ به تاسو ته هدیه کوو. مننه، تشکر آقای اوریان، ممنون. فقط بینای گرامی میخواییم در آخر یادآورشم که قدم گذاشتن در راه شهدای ما، قدم گذاشتن در مسیر ملی در شرایط کنونی که ما سخت زندانی هستیم توسط دسایس دشمنان مردم افغانستان، قربانی کار داره. او بزرگوارا قربانی دادن، خونهای پاک خود ریختن به خاطر مردم خود. چی ضرر میکنه که ما هم قربانی را بدون از اینکه خون خود بریزیم یا جان خود از بریزیم متحمل شویم؟ دست دوستی و محبت و یک رنگی به سوی همدیگر دراز کنیم. در غیر از او گربدین غفلت رود دنیای ما، وای بر ما، وای بر فردای ما. تشکر از توجه شما.